تکړه شه شپه ورځ لګیا وردونه کوه په ما یې نشي کولی ستا دا ټول اعتراضات ځي په نبي صلی الله علیه وسلم لګېږي ځکه چې دا کار نبي نه دی کړی په ژبه نیت زما نبي نه دی ویلی ابوبکر نه دی ویلی عمر نه دی ویلی عثمان نه دی ویلی علي نه دی ویلی رضی الله تعالی عنهم 1 لاکھ نه برابر صحابو کې یو نم نه دی ثابت بدعت یاد وساته هر هغه کار ته بدعت وایي چې لیبل پې د دین او د ثواب لګېدلی چې تی کې ته یاره دا دین دی او دی باندې ما ته څه میلاویږي ثواب او ثابت نه دی نه د قرآن نه نه د سنت نه او نه د تعامل د صحابه کرام رضی الله عنهم نه دقې ته بدعت وایي ځکه که دا ښه کار وی خو ما ته به قرآن کې الله ویلی وی که نه که دا ښه کار وی خو زما نبي صلی الله علیه وسلم به فرمایلی وی او که دا ښه کار وی خو زمونږ صحابه چې د دې امت اولنۍ قافله ده او د دې امت د ټول نه افضل خلک دي هغوی به پې عمل کړی وی نو چې نه د قرآن نه ثابت دی نه د حدیث نه او نه د صحابه کرام رضی الله عنهم نه نو ته ورته څنګه نن دین وی امام مالک به ځکه فرمایل رحمت الله ډېره عجیبه خبره به یې کوله چې ګوره کوم څیز چې په هغه زمانه کې دین نه و هغه نن دین نشي کېدلی چې په هغه زمانه کې دین او د نبي صلی الله علیه وسلم په دور او د صحابو په دور کې نن هم هغه دین دی او چې په هغه وخت کې دین نه و نن هغه دین نشي کېدلی زما او ستا او د ملا او د عالم او د مفتي په فتوا او په خبره دا دین نشي کېدلی یاد ساتئ زما محترم کتابونو کې خو هر څه لیکلي هر کتاب وره لکیره دا دلیل نه دی دلیل کتاب او سنت دی او تعامل د صحابه کرام رضی الله تعالی عنهم ځکه امام مالک دا فرمایلی چې من ابتدع فی الاسلام بدعة یراها حسنة فقد زعم ان محمدا صلی الله علیه وسلم خان الرساله څه عجیبه خبره یې کړې و چا چې په دې اسلام کې یو بدعت او نوی کار رایج که په اسلام کې لازمي ګڼي او دی به وایي دا بدعت حسنه دی دا بدعتیان داسې وایي دا خو پکې هغه حسنه بدعت دی وایي بدعت حسنه دی د دې جواب هم درته یو صحابي درکړی ډېر مخکې عبدالله ابن عمر رضی الله عنهما فرمایلي دي کل بدعة ضلاله وان رآها الناس حسنه دا جواب درته عبدالله ابن عمر درکړی رضی الله عنهما هر بدعت گمراهي ده د دین په نوم باندې یو نوی کار په دین کې رادن نه کول اگر که خلق ورته د حسنه په نیت او نظر باندې ګوري هغوی د بدعت د صحابو فتوا ده نو دې وجې نه دا د ځان نه به دلایل ګوري لګي امام مالک وایي دی چې وایي چې دا بدعت حسنه دی فقد زعم ان محمدا صلی الله علیه وسلم خان الرساله د دې انسان دا ګمان دی اگر چې په خوله نه وایي خو دا ګمان دی په خپل پیغمبر دا نعوذ بالله بدګماني ده چې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم په خپل رسالت کې خیانت کړی و ولی که ستا دا ګمان نه نو دا کار خو نبی علیه الصلاة والسلام نه دی کړی که نه نو چې نه دی کړی نعوذ بالله خیانت چې دومره ضروري کار دا په ژبه نیت ویل ضروري و په یو حدیث کې مرانغه نو ستا خو نعوذ بالله اعتراض لاړو په ما نه دی تکړه شه شپه ورځ لګیا وردونه کوه په ما یې نشي کولی ستا دا ټول اعتراضات ځي په نبي صلی الله علیه وسلم لګېږي ځکه چې دا کار نبي نه دی کړی په ژبه نیت زما نبي نه دی ویلی ابوبکر نه دی ویلی عمر نه دی ویلی عثمان نه دی ویلی علي نه دی ویلی رضی الله تعالی عنهم 1 لاکھ نه برابر صحابو کې یو نم نه دی ثابت